یقین تاسو وکړئ چې نن ما او تا په ذهن کې ما او تا سیو چې ما خو لس روپۍ وسته په لس روپۍ باندې به دغه انسان سوشي ته دا لس روپۍ دله ورکړه بس سل کسان سل کسان اغوی لس لس روپۍ اغوی مدد کړای شي او ځان سره د غسل کسان وی چې په لس روپۍ باندې به څه وشي دستا لس روپۍ دی خو د دغه انسان زر روپۍ فوت شوي د دغه انسان د پاره خو زر روپۍ وي دا نه د چا سل روپۍ د چا پنځه سوې د چا زری د چا لکی هر څومره یو حاجتمند یو ضرورت مند او دا طریقہ او سلسلہ ما او تا تچائی خود دا طریقہ را تا حضرت رسول اللہ مبارک کی خود دا صلی اللہ علیہ وسلم تا سو پا حدیث کی ندی کتلی عبداللہ ابن مسعود بس فرمائل محبوب علیہ السلام پا دربار کی با ہر سو یو سیز بناو پکی صحابہ کرام اور تا فرمائی چه دا سنگ کی دیشی چه دا محبوب علیہ السلام پا دربار کی یو سیز نی حضور مبارک دربار اغا دربار دی چه ہر سبئی پکی دا تا سوائی چه یو سیز عبداللہ ابن مسعود اور تاو فرمائل چه تاسو تا پتا دا چه اغا یو سیز سشایو چه نو پکی اور تا فرمائی اغا پکی نا نا پکی نوا دا څه چې پکې نمو دغه نوا نور پکې هر څو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دربار کې مونږ ته دا طریقہ حضور مبارک خودلی مونږ او تاسو یو بل تشا اړولې دا لس روپۍ باندې بي څو شي او شل روپۍ تخپل مسلمان رور سره مدد جاری ساته ته په دې باندې غما چوا چې په دې باندې کار کیږي او په دې نه کیږي ته اجر طلبگار شه اجر طالب شه طالب خدای پاک پاګي اجر درکې بس نور دا هغه کار دی څومره چې دستا ذمہ وا هغه ستا فارغ کړه زما د زر روپۍ ذمہ ده ما فارغ کړه ما پنځه سو روپۍ ذمہ ده هغه ما فارغ کړه یا د پیسو حاجت نشتا نور داسې څه حاجت دی بس زما د خپل وس مطابق هغه وکړه باقی خدای پاک جل جلاله ته پرېږدا رب لا یزال د طرف نه بستا د پاره په دې لږ وندې عمل باندې اجر ضرور میلاوږي ان شاء الله تعالی نو معاشره کې خدای خاطر وکړي د مسلمان مدد کړي نظمونږ رونه دي مسلمان تکلیف کې ځان له مه پرېږدئ په مشکل او مصیبت کې ځان له مه پرېږدئ په یو ښه طریقه باندې د الله د رضا لپاره هغه حاجت پوره کوئ د هغه ضرورت پوره کوئ هغوی سره مدد کړئ اجر ته به یا اجر خبره کوي چې اجر بي څومره یو څو اجر زاغا ته هغې بیانومه چې تاسو به هغه څه وایي ګوته په خوله باندې انسان حیرانگی